زه ته په وی و دوغ باندې چې کوم دې دوغه وراچي فور ایگزامپل مو ته زړو کی روړو او بل چا ته روړو اته ته پاده څنګه لاګی چې دا السلام علیکم ویلکم ټو وایس اف صالح خانه عزتمند کتون کو نن بیا تاسو ته ای وی ویډیو سره حاضر شولو او دا د کراون کلینر کوونټری روډ باندې یاز دې سره دغه مخامخ ځکه یاز ده صحیح شو یاز دې نه چې تاسو دې په لور شئ ټرافیک لایټ سره دې پلا هغه دې سعودي دا په چې کله کوونټری روډ طرف ته سي نو پر رائټ هینڈ سایډ باندې وو تاسو ته دا کلینر شاپ مو تاسو ووینئ دا لونډری ده د لونډری دا مشینونه لګېدلي دي د خیره سره وو چې کوم دی نو څه پوهي زبردست سره کئی یار هغه د پوره دي کې ډرای کلیننګ سیستم هم شته دی هر څه او تاسو سره مو وعده کړې وه چې زه به دته انګلینډ کې به دته ویډیو کونې کوم نو مو چې دلته ټول یو نمبر په نمبر باندې خیره سره ریکارډینګ درته وکړم دا مشینونه دي دغه سامان مامان پرته دي چې کوم شوي دي دغه بیګونو کې ورته وچي به وړلی شي یا کوم روړي خالک نو هغه دغه ځایونو کې پرته وي څه پوهېږي وشي مووی چې کنه ډېر آسان کور دی خو ډېر هارډ کور دی ډېرو خلکو به دا سوچ کړی وي چې کنه زه به لونډری بزنس شروع کړم خو دا دومره ایزیم نه دی چې څومره یې بار نه لاګي ځکه چې ما زه په دې ځای کې ودرېدم ډېره انټرسټینګ غوندې کې ویډیو به وي تاسو به په دې کې ډېر څه به مو زده شي خو پوره یې وګورئ اوس ورسو مخکې دا سره خبرې کوو چې دې ځای کې هغه هم شته دی سیستم ته وتي د چوبیانی موبیانی جوړه ول چې جوړیږي پکې او مخکې دا ا دې په بوري کې ډیټیل سره هغه دل کو چې سې انفورمیشن تاسو ته ملوي چې په دې ویډیو کې سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه شفیق کی راځي په زوټو نه خپل کوم نه کوم نه چې تاسو کې نه هغه چې نن دوه ډرای کلینینګ د ګوندې میځ خپل مو په زړه کې ویم چې کنه دوه ډېر آسان کار دی صحیح شو خو د تاسو اوس په کومه هغه باندې لګیا یوال راته دی په بوري کې وی نو بیا به ته بیا به سره زړه وکړو سوټ یا ټراوزر یا هغه چې روشي یا هغه دې پورا نو هغه په لاره ته روشي دو ډرای کلینینګ پورا چې ګور روشي نو هغه کې په لاره موږ پرې سپورټینګ کوم چې هغه کې نو سم په دوه مو دی دا په موږ لرته کې کیمیکل دی موټر دی یو ټول کیمیکل باندې هغه کو چې څه شي دوه دی دا تر کورې دوه مې کاري نو دا ته په وی و دوغ باندې چې کوم دې دوغه وراچي بالکل دوه چې دوی وای بس شي کیمیکل دی دوه بل شي کیمیکل دی وای بل دی دوه ټول کیمیکل دی بیا چې کیمیکل په ولګي اخی نه پیسته دوه برکین نه سوفت دوه په ولګي مې اخی نه پیسته دوه ماشين دې سي او دوه ټول رسته داسې لګي اوي دوه پروسیجر چې هم دوه تقریبا دوه دوه نیم دوه پروسیجر وی ها سوما نن راغلی دی لکه پرون راغلی دی ها نن به تیوري په دې کې ته دا اوس فور ایگزامپل مو ته زړو کی روړو او بل چا ته روړو اته ته پاده څنګه لاګی چې دا پاته باندې هغه ګره سونه طریقه دا دې ټول باندې ار سړی خپل لیبل لګیدلې وي هغه باندې اوس موږ هغه پیسونه لګیدلې وي چې څو پیسونه دي ها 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 په دې باندې نمبر دې دې نمبر یو غټ رسید دلته کې مستو پروت وي چې کله دو مو یا بیک کو نو دا نمبر وګورو هغه باندې هغه رسید ولګم بیا صحیح ده خو مو یې چې کنه دا صحیح سوپ دې څنګه دا غوړل ها ها هغه چې دې دو پیپر چې نو دوه سي پیپر دې دو ډرای کلینینګ سای ای واشینګ سای پروفیشنل نو رائټینګ ته نن سي ایز ته نن سي ها ها صحیح دا نمبر دې په کې وی اخبار خو لیکل شوی دی خو ستل نمبر یې د کوم چې نو یې د کوم 778 کومنت روډ ده او برمنګهم بی 10 زیرو ټی ایکس پورت پاسپورت دې یاز ده سره یاز ده سره نه جوړ یو چاش ته هولي فام دی هغه ته بالکل خو نو او او بیگ فیش سره 2 ډالرز اوی ها او هغه ټلیفون نمبر مې 0121 771 3087 دې د کوم نمبر ده او دینا میر بونی ده ورګینا به پیستا دوه پروسیجر دیتا روشي ها دوه ماشين دینا دوه پروسیجر دغه چې دوه دین ماشين پر ټرکین ماشين ته روشي دا دوه ټرکین ماشين دوازه لا بات او دوی دوازه لا وینځي او کیمیکل باندې نو په کې کې نيستي مولي او په کې دې په رښتې مولي چې ا دې ماشين یې خوانې د بورا نه کچ څنګه ګوډي ګری ډیټر دې اسی دې فرشي بروزي نو ماشين کول دا او ها دا دې ماشين هغه
مطلب چې یو یو تو کپڑے چې کوم ده نو په سالور پنځو مشینونو باندې ګرځي را ګرځي به بیاغه نه وو پروسیجر چې نن وو ټول نیمه دې پروسیجر ده او هغه نه راشي به دې مشین وو باندې دا سایکل نه او دې مشین وو چې دا ټول دې باندې دې لاس چې له دې په ټول نو دا دې دې کار نه وو په کاپو دا دې راشي به دوی په دریو د پروسیجر ته په یو آیټم باندې دې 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 لا ښه او دوه مطلب چې کوم ده دوه خو ډرای کلینینګ خبره شو او چې کله دغه سه خلک به کې زړو کې وینځي هغه سه زړو کې وینځي او دا دم پکې وته نه دوه مشینونه دا کې وینځي فلانه خلک دې سپین کې ایکس سپین ته ویل کې فلانه مې سي چې چا غاټه کپړې دې دا هغه نه پیسه درایو درو شي او درایو شي او بیا اوس نه راسو خدو سغه خپل هم کول شي دا خپل کې خپل کې ډیر کم تیر کې سم ځای نشته کوي ها ها سی نو مشینونه دي ټول خپل یوز کول شي ټوکن نه ټوکن حساب دی ټیکو ټوکن په کورو چې دا ټوکن زال کې دی خو نه کیږي دا خپل ځون نه جیب نه چینج یم نه چینج وړي او دوه چې دا ټوکن باندې کمپلیټ کیږي ها ها کوی نه پېټ دی ټوکن سی دي کې کمبلې ممبلې زړو کې صرف نه ارس کمبلې کمبلې ورغاو غاټ مشین نه دا غاټ مشین دې کوم نه رسیدا مستل شو دا بل غاټ مشین شته او په دې باندې سمره ټایم لاګي کاسه ته وی لوړ وی می باندې دا څو په تو دی یا څو د سوي چې از د بازار ته ورشي دا او پس شروع شي په هاي ریډي ها ها او دوه په نو موږ چې کومه کافې می سولا چې وکنه یا تو چې می سول اچولې دي په دې کې په دې شو باندې لیکلې وی چې کنه سمره ټمپریچر باندې وینځي او خپل یاري په خپل ډرایکینګ ولا موږ خو کور کې دغه څه بس ډایرک ورا چې وګړه موږ شه بل دی نو ځکه دا په کور کې د چې دیبل لیکلې وی چې 30 ډیګري واش ته یا 40 ډیګري نه باور دی ګره باندې اخر څه وی کاغه نه دی غلط او اپوزیت کور وګن کا ډیمیج شو نه دی ایمو ځاکثر په دې کپړو باندې سي بور بورا غږیږي کنه دای دغه واجه ده نه دای دغه واجه نه ده دای کپړو خپل لکه عمر وی یا غ سره اوس نه غی کی ورن ټیر نو سی نو هغه ورن ټیر هغه پدې ها ها بیره ته کې به مو سره او سره او سره په پاسپورت په کوونو سره شته چې ها او سره چا بیانو سره چا بیانو په اوس کې کوزینه په دای چا بیانو سیستم ده ها پاکستان کی صدر کی زنگر موجود ہے صدر کی شتاد ہے وہ پاکستان کی خود تنباد ہے کہ اخبال آغا مین ون طریقہ میں نہیں آغا بن کنی مگا مشین کی آغا لون چو دو چی ہے ریڈ کئی دو چو بھی وہ دلتا کہ دو بیٹ چلی بھی ہے دو بیٹ بھی دو بیٹ چو تیار Thank you.
دوز هسه سمبل پرتی دی مده دی مده پش بلنکونه دی پش بلنکونه دی دی نه در سمانه را چوزم سایز بی بگی گوره سایز بگی گوره سایی دو دو گورم دو مواقع چی دی سرا دا دو سیزو گورم چی دو دی تغم را تیک تاو کلا دی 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 بگی خل گیم دی برده سیستم ها و دو تجربه گوری دی داگه نه ماشین خودم از اون تجربه نگوری که چوبی مونده نرای چوبی مونده نرای غلطه من جورا که جورا بوشی که باکی داشی که بزاب نکو بویشی یا لند وی استر وی که نا که داشی آغا تا من موزی جاندری تا جاندری تا من موزی که کسی آغا سایب ده سمپل و سایزو ندی لکا بلانک چکن دی غاسی سلام سلام میشنم نام لگیا دی ایدی تو خود گیج دی دیبانی رسو میره ایدی چوبیانی تو گره دوگا سعیده ایدی اولا چی مونی تکنو کپی را خستی دن داخل دا سیبن سیبن انا ریتا نبی خیر دیکو چه خاطر تنه نمی زکری با باغی کن نوی نا بس ایدی اقا سیب پروسیجر دی ماشین پہلا ریٹ کی دغا غائی کیا تو اس میں پتہ کہ ہوڈ کا شیئر اس میں نا ایک گونے دوران کی اپ لیٹ دنی شی تو بلانک پتہ کہ دیکھ رہے کہ اپ لیٹ دنی ایوا بلینک ہوئی ہوئی دغا ایوا ایوا یا غیر والا خلا چھو بیوی جو کنے رسول میں اگر اولی اگر اس سے تجوا اس میں دمشی چھو کنے و دو پسو بانی جو رہے گا نا چھو بیجا نمیز باقی دیکھ رہے اس میں نا بسی نیچے نیچے چھو بیجا نمیز باقی دیکھ رہے گا دیتا ہو رہے دی بلینک دینے جو رہے YouTube, yeah. Yeah. We gotta put it on YouTube.